دوه قسمه دوکانونه درته خوم نمبر 1 تاسو تخکاری یو کنوینشنل دوکاندار دی چې 1 کروڑ پلس انویسټمنټ یې کړای دی جوسونو نه ونه سم 100 پورې استری نه ونه سا تر بنجارګې پورې او هر قسمه حوزری نه ونه سا تر ساکس پورې سامان راوړای چاینا تایلند کراچۍ فیصل آباد او سره راولپنډی نه خو له بده مرغه د کسټمر نشتوالی په وجه باندې دکاندار پریشان ناست دی کله نسواره شي کله پبجی گیم کا کله چې دی سوچونه کا کله چې دی فکرونه کا کسټمرز نشته په بازار کې په سمج کې راځي مهنګایي ده ګران فروشي ده او په تیره تیره لیک آف اپورچونیټیز دی جاب نشته دی نو چې څوک د دوړې پامتدار وي او دوه ټیمه روټۍ بچوله به مشکله پیدا کوي نو به دوکاندار نه دا جوسر څنګه اخلي الټیمیټلی انجام دوکاندار بجلی بیل نشي ورکولی فیس د دوکان نشي ادا کولی ګودام کرئ په شاټ مارکیټ کې ریټ پې وغورځېد یا پې وخته هم په نقصان کې او په تیره تیره یو څیز یې اخیستی په 2000 باندې دی کسټمر چې راشي په 10 په 1000 تر غواړي نو الټه پریشانی خو بل طرف یو بل دوکاندار هم دی هغه خپل لیپټاپ ته ناست دی او ټوله دنیا ور سره کنیکټډ ده ټریډنګ کوي هولسیلنګ کوي باینګ کوي سیلنګ کوي د هوا په چپو امریکې نه ونسا تر یورپ پورې او یورپ نه ونسا تر پاکستان پورې پردي سیزونه مخلی پکې ګټي خپل پروډکټ هم راوړی شي خرڅولی شي ایشین یورپین ته لګي یورپین امریکن ته لګي او امریکن ایشین ته راوړي دا دوکان امیزون وایلی شي دې دوکان ته امیزون وایي ښه خبره ده چې پاکستان کې څه وخت کېږي چې امیزون دا انډستري دومره سیوا شوه چې خلکو پکې میلیونز اینډ بیلیونز وګټلې ځوان کله ضروري ده چې لرننګ یې وشي تر مونږ یې فیلیشن دی ګلوبل فاینانشل اکیډمي تاسو ته پته ده احتشام بایي سره هلته کې ټیچنګ هر څه کوي ټول نور مو خو خو ضروري مې وګڼله چې احمد داور صاحب را سره ناست دی چې امیزون اکسپرټ دی چې یو څو مهمې پوښتنې لرم چې هغه ته وکړم داور صاحب اول خو پروګرام کې هرکلی درته وایم جی ډیره مننه ډیره شکریا راحت صاحب چې تاسو تشریف راوړو خپل قیمتي ټایم هم راکړو لکه څنګه چې تاسو ته پته ده چې اوس د ای کامرس او بالخصوص د امیزون یو ټرند روان شوی دی په نوي کول کې یا زموږ چې څومره نوجوانان دي نو د دې وجه دا ده چې اول خو به خلکو سره چونکې اپورچونیټیز نه وو تاسو ته پته ده چې کوم لوکل ای کامرس دی یا لوکل کامرس دی هغه ډیر زیات ډاون شو د پاکستان د معاشي صورتحال د وجې نو دې کې یو ډیره ښه اپورچونیټی راغله نو ډیر زیات خلکو دا ځکه اویل هم کړه چې دې کې داسې خاص زیات هغه افرت ضرورت هم نه پکې آل یو نیډ وای فای اینڈ لیپټاپ اگر دا تاسو سره اویلیبل دی نو بیا تاسو دې باندې چې کم دی کار کولی شئ او امیزون کې داسې ده چې ډیفرنٹ مارکیټ پلیسز دي لکه یو ایس دی کینیډا دا یا داسې نور چې کم غټ کنټریز دي نو هغې کې تاسو سیلنګ کولی شئ او چې پاکستان کې کینئ دلته نه کولی شئ ښه ایزلی دي کې څه داسې مسله نشته نو زیاتر خلک چې کم دی دې سایډ ته ځکه هم راځي چې په دې کې کچا سره انویسټمنټ وي هغه هم کار کولی شي او کچا سره انویسټمنټ نه وي هغه هم کار کولی شي ها مهمه خبره دا ده چې انویسټمنټ باندې خو موږ پیګو چې یاره سیټ اپ سٹارټ کاغه سره که 500 ډالری کې 1000 ډالری بغیر انویسټمنټ یو نوجوان لرنګ نه بعد سرنګ کار سٹارټ کولی شي جی رات صاحب یو کس چې راشي هغه دلته سکیل ازده کی نو هغه سره دا اپورچونیټی وي چې هغه مارکیټ کې خپل سکیلز پرووایډ کی لکه سکیلز داسې ورکولی شي چې امیزون ریلیټډ ډیر زیات سکیلز دي لکه اکاونټ منیجمنت سرویس دی یا داسې ایل ایل سی کریشن دی یا پروډکټ هانټینګ دی نو دا سرویسز دی ورکولی شي او دا غي په بدل کې دی فیس چارج کولی شي خو دا ورسې دا برته وایي پاکستان سبا په امیزون مارکیټ کې ریپو څنګه ده او څه وخت وړاندې لږ داسې خبرونه راغلي وو
چا پکې ګوتې والې وې دا سکیمز میمز راغلي وو په دې باندې موږ خلک پوهې که کارنټلې مونږه ریپوټیشن څنګه دی جی راحت صاحب زنګ ډېر خلک اوس دا تپوس کوي چې آیا امازون خو باندې اوس کمپیټیشن زیات شو یا داسې سکیمز د وجې هغې سرول سخت شول نو دا زمونږ پاکستان دا بدقسمتي ده چې زیاتر د دې علاقو خلک چې کم دی هغه بس کویک منی دپاره بیا سکیمز کوي نو هغې د وجې لږه سختي شوې ده په امازون کې کویک منی مینز لالچې واخلي داسې جی جی هغه بس لالچ واخلي یا ډراپ شپینګ پې وکړي یا داسې سیلینګ پې وکړي چې کوم د امازون پالیسي خلاف دی نو داسې سیلینګ چې وکړي هغې د وجې بیا اکاونټ سسپینشنز راځي د هغه راځي خو چې یو پراپر طریقې باندې چې کوم طریقې امازون الاو کړي دي په هغې باندې چې تاسو کار کوئ نو هغې کې بیا څه مسله نه راځي زبردست اسانو ټکو کې چې یو پلار یا یو ګارډین یا یو مور خپله لور یا زوی یا بچی دلته داخلول غواړي امازون لرننګ لپاره کم کم بنیادی از ا بیگنر اغل لرننګ تاسو خوای بنیادی ول کم ځکه چې نیم خلکی چې هول سیلینګ دی نیم خلکی چې یو بل ټایپ هم وایز خو دومره ټیکنیکل سړی نه یم لک ټایپس باندې پوهې کا چې کم کس داخلهږي بیگنرز لڅ لرننګ پکار دی د داسې ده راحت صاحب چې دې کې مونږ سره درې ماډلز دي بیسیکلی یو هول سیل اف بی اے دی اینډ آن لاین آربیټراج دی بیا داسې پرایویټ لیبل دی نو اول خو چونکې تاسو خبره وکړه چې تعلیم وغیرہ څومره ضرورت دی نو تعلیم دومره ضرورت نشته خو بس صرف چې په بیسیک لیول باندې په لیپټاپ باندې پوهیږي او هغه ته چې انګلیش کې څه لیکل شوي وي چې په هغې باندې دی پوهیږي نو دی دا کار ډسکرپشن لیکلی شي جی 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 بنیادی لږ لږ علم پکار جی لږ بالکل چې بس صرف دومره چې لږ ډېر پوهیږي نو هغه بیا چې کوم دی کولی شي او دلته چې راشي بیا مونږ کورس کې هغه ته خو اول په ده باندې ډیپینډ کوي چې دای کوم ماډل کې کار کول غواړي بیا هغې ماډل مطابق چې کوم دی مونږ ده ته کورس ورکوو نو هغه بیا انشاءالله ښه زده کولی شي خو بس شرط دا دی چې صرف لږ ډېر په لیپټاپ پوهیږي او لږ ډېر چې کوم انګلیش کې ده ته څه لیکل شوي وي چې په هغې باندې پوهیږي ښه ځینې خلک داسې هم دي چې ځینې موټیویشنل سپیکرز ګوري هغو نه انسپایر شي وایي چې ګوندې راتو رات ډالر وګټم لږې په دې هم پوهې کا چې امازون کې راتو رات ډالرز ګټلی شي څونه عمل به کوي څنګه به ګریجولي سلولي بټ شورلي دا به څنګه ځي دا جی راز صاحب دې کې داسې خو نشي کېدی چې رات و رات خو هغې وجه دا ده چې دا یو پراپر بزنس دی که نه هغه داسې سیستم دی نه چې سړی ووایي چې یاره رات و رات نو دې کې هم سیم ایفرټ لګي لکه څنګه چې په یو لوکل کامرس کې لګي خو دې کې فایده دا ده چې دې کې بس ټول کار چې کوم دی په لیپټاپ باندې دی او دومره ټایم پکې نه لګي لکه بزنس هم زر سټارټ شي او پروفیټس پکې ډېر ښه دي پروفیټ مارجنس پکې ډېر ښه دي او دې کې انوینټری هولډینګ په خپله نشته نه ویره او ضرورت شته نه د دوکان ضرورت شته بس تاسو سره چې لیپټاپ وي تاسو بس هر څه کولی شئ ټیک شو ستاسو سکلز ګرو ده او احتشام بای والا ګلوبل فاینانشل اکیډمي ده سټوډنټس لپاره امازون لرننګ کورس ډیوریشن څونه دی چارجز یې څونه دي او څومره وخت کې یو کس چې دی دې جوګه کېدی شي چې سیټ اپ ورته تیار میلاو شي جی ټایم خو په دې کې دوه میاشتې لګي په دې کې یو میاشت کم دی دا کورس وي او یو میاشت په دې باندې مونږ پریکټیکل ورک کوو زموږ زیاتر فوکس په پریکټیکل ورک باندې داسې دی چې زیاتر خلک تیوریټیکل کار خو کی خو بیا چې کله غلې لیپټاپ تکینی نو بیا په سم نه پوي نو دې د وجه مونږ په پریکټیکل ورک باندې فوکس دی نو دې باندې دوه میاشتې ټایم لګي دوه میاشتې جی او فیس خو زموږ 30,000 فیس دی دا فل کورس نو دا مونږ چارج کوو ټیک شو او بیا سیټ اپ جوړول لپاره څه پروسیجر دی تاسو ورته هغې کې مدد کولی شئ یا خپلې پیسې چې راوړي چې څومره پیسې ډېرې وي سیټ اپ پېښه جوړېږي که نه مینیمم هم سټارټ اخیستی شي دې کې جی داسې وي چې مونږ خپله هم مارکیټ کې سرویسز ورکوو که نه لکه امازون دپاره تاسو ته پته چې امریکا کې کار کوئ نو دې دپاره یو کمپنی ریجستر کیږي په امریکا کې ایل ایل سی ورته وایي نو دې سره تاسو ته چې کوم ټول لیګل ډاکومنټس دي هغه میلاو شي نو هغې سره بیا تاسو ایزلی کار کولی شئ نو دا سرویسز هم مونږ ورکوو او بل چې څوک راشي شي اکاونټ کریشن کې مونږ ورسره هیلپ کوو ایچ اینڈ ایوری تھنگ کې هیلپ مونږ ورسره کوو او بل دې کې دا تاسو مینیمم انویسټمنټ هغه وکړه نو زموږ ریکمنډیشن دا وي چې 4000 یا 5000 ډالر هول سیل لپاره دا پکار دی یو ښه بزنس وکړي مینیمم 4000 ها پښتانه اکثر چې وګوري په 3-4 کروڑ باندې ټرک واخلي او ایت د اینڈ اف د ډے هغه ټرک چې دی کنه کور خرچ مول نه پوره کوي نو هغه مور خپل لپاره څه سجیشن ورکړي چې دا سې لګي پیسې بچول ورکه چې امازون ته راشي ریکمینډ کوي ورته
اول خو امازون کې خاص کر دا هولسیل ماډل کې ټولو نغټه فائدہ داده چې پدې کې ریسک نشته دا بخي ریسک فری ماډلز موږ سره ډیفرنٹ ټولز وی دا غیر ټولز په مدد سره موږ ته پته لګي چې آیا دا پروډکټ د ځخلم د بملاویږي په سومره باندې د دې سیل سومره دی او دا به سومره وخت کې خرسيږي یا زما حصہ کې منتلی سومره سیل راځي نو موږ دا غیر مطابق پروډکټ سیلیکټ کوو نو ریسک پکې نشته نو او پروفیت مارجنز چکم دی دا پکې ډیره هاي دي لکه زموږ مینیمم کرایټیریا دا چې یو پروډکټ کې 20% نه کم مارجن وي نو موږ هغه پروډکټ ته نزو خو ډیر داسې جنرالي پروډکټس ملاویږي چې 25-30% ایزلی پکې پاتې کیږي او بیا ټول نه ګټه فائدہ دا چې ارننګ ډالرز کې دي لکه تاسو ته پته درته چې ډالر ریټ جی جی ډیر بر روان دي نو هغه نه چې سړی لکه یو 1000 ډالر یا 500 ډالر هم جنریټ کوي نو ډیر غټ کار پکېږي لکه نن سبا کې چې تاسو وګورئ چې دلته ټول بزنسونه چې کم دي دا ټپ تی بيخي نه چلیږي نو هغه کې بیا هغه له حسره بیا امازون ډیر خدي دا ورشي لګ په پیکینګ باندې او شپینګ باندې مم پوي کابل کې مونږ کتون کې پوي کالر سپوز په لندن کې ما یو سیس وخصتو یا لندن کوتل کې ما وخصتو لندن ته ډیلیور کوما